الله دی رات سات د هر دور لا د جالا وطن چیر مشی بی جمال بی جلالا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. دلو يوم مهربان خدای جل جلاله پر پاکا او سپیشل نامو دیر زیات محترم د کلون ولایت مرستیال والی صاحب د اطلاعات او فرهنگ ریاست قدرمند رئیس صاحب د ملي راډیو ټلویزیون امیر د کونړونو ولایت ژبورو شاعرانو لیکوالانو ادیبانو فرهنګیانو او د نننۍ ماښامنۍ مشاعرې ټولو ګډونوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د اطلاعات او فرهنګ ریاست رهبري ویاړي چې د ملي راډیو ټلویزیون په همکارۍ د پسرلي په راتګ د رنګین ماښام تر عنوان لاندې یوه هنري مشاعره ترسره کړه. پسرلی بیا په وطن راغلی په شنو شفتلو کې بنګړي مات شوي دي. تاسې ټولو درنو ته په دغه مشاعره کې ښه راغلاست او هرکلی وایم. ستړي مشئ او هرکله راشي. دا راتلمو زموږ پر لیمو دا چې موږ داسې په یوه مذهبي او دیني ټولنه کې ژوند کوو او د هر نیک کار پیل د قرآن کریم پر مبارک آیاتونو کوو، نو زه هم د همدغه دیني اصل له مخې قاري صاحب یاسر ته په خورا درنښت بلنه ورکوم چې تشریف راوړي او زموږ د دغې هنري مشاعرې پرانیسته د قرآن کریم پر څو مبارک آیاتونو. قاري صاحب یاسر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. جزاك الله خير لا قائس يا سر سخا نري مننا د نننۍ مشاعرې د پرانیستې وینا لپاره د کونړونو ولایت د اطلاعات او فرهنګ ریاست قدرمند رئیس صاحب مولوي نجیب الله حنیف ته په ډېر درنښت بلنه ورکوم چې تشریف راوړي او ګډونوالو ته د پرانیستې وینا وکړي. قدرمند رئیس صاحب. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبي بعد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. صدق الله العظيم. نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. زما عزت مندو راغل ملمانو بالخصوص ماوین صاحب او رئیس صاحبانو زمنګ د کونړ خوږو شاعرانو او د کونړ د ولسونو مشرانو سپینګیرو مدني فعالانو د ځوانانو د ټولنو مشرانو د ټولو نه اول درته السلام علیکم ورحمت الله وایم. خوشحاله شو
چې دغه دروځي په میاش کې په دغه سخت شرایطو کې چې نامناسب ده چې په روژه کې سړی د خپل ځای نه بل ځای ته لاړ شي تاسو رالئ زمونږ دغه مجلس هم منور کړ الله دې تاسو ټولو نه اجر درکړي او الله دې وکړي چې موږ هم دغه شانه مجلسونه جوړ کړو او د یو بل سره هغه خپل خواخوږي د یو بل سره خپل نظریات د یو بل سره هغه خپله مینه شریکه کړو زمن د دغه مجلس یا د دغه مشاعرې د جوړېدو هدف هم یو دا دی چې موږ کشران د خپلو مشرانو سره په یو ټغر او په یو ځای کینو د یو بل خوی وپېژنو د یو بل اخلاق وپېژنو د یو بل نه متاثره شو او دغه خپل ولس او دغه خپلې ټولنې ته خدمت وکړو. شعر د ټولنې هغه حصه ده که دا چرته په صدقې او په مقام په موقع او په محل کې وي نو دا یو مستقیل جهادي بهیر دی، یو مستقیل استقلال دی، یو مستقیل مقابله ده چې هغه هم د ټکنالوژۍ مقابله ده، هم د اسبابو مقابله ده او هم د یو باطل دین مقابله ده. رسول الله صلی الله علیه و سلم با حسان رضی الله تعالی عنہ ته په خپل منبر برابر او ورته ویل شعر وایا او زمنګ استاد دغه تاریخی افغانستان کو ګورو نو په هغه کې اشعار چې ځوانانو ته مجاهدینو ته د وخت تلانو ته کم قوت قربخله ده نو هغه د مهر والا ده. منګه ملاله پیغله یادو ملاله پیغله موږ لیدلې نه ده، هغه معرکه د انګریزانو موږ او تاسو لیدلې نه ده، خو د هغې یو څو لنډۍ یا یو څو شعرونه یا یو څو بیتونه په هر لحاظ سه منګه هغې د هغې په اعتبار سه هغه پیژنو او هغه یو څو لنډۍ د هغې هغه نوم برقراره ساتلی دی او زمونږ استاسې ځوانان او موږ او تاسو پرې الحمدلله اوس هم فخر کوو. نو شعر دا باید موږ او تاسې د دین نه بار ونه ګڼو، دا یو ازادي ونه ګڼو چې دا یو ازادي ده او ما له ذهن کې څه راغله او ما وویل نه، دا زموږ او ستاسو یو فکر دی. په دې فکر باندې موږ او تاسو ته الله تعالی آخرت هم راکوي او آخرت رانه پرې اخیستلی هم شي. نو باید زموږ شاعران رونه دا کوشش وکړي چې په خپلو اشعارو باندې خپل ولس هم وګټي، د خپل خاورې دې پام وکړي، د خپل ولس دې پام وکړي او خپل آخرت هم پرې وګټي او د خپل دین نه به دفاع هم وکړي. نو زه ستاسو ډېر وخت نه نیسم، بیا هم ستاسو د ټولو د راتللو نه یو جهان مننه کوو. الله دې وکړي چې زموږ نه خفه شوي نه وي، ستاسو کما حق هو خدمت موږ ونه کړو نو بیا هم ستاسو نه یو نړۍ مننه کوو. واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. د اطلاعات او فرهنګ ریاست له قدرمن رئیس صاحب څخه نړۍ منله چې خپله عالمانه او هر اړخیزه وینا یې راواوروله. اوس هم د پروګرام او د مشاعري په دې برخه کې د کونړ ولایت مرستیال والي صاحب مولوي عبدالله حقانی ته بلنه ورکوم چې خپله لنډه وینا راواوروي. قدرمن حقانی صاحب. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. صدق الله مولانا العظيم. زما عزت مندو ډېر خوشاله شو چې زمونږ استاسو وحدت اتفاق او اتحاد د هغې یو نمونه موږ دلته وینو د روژې په شپه. تاسو د اطلاعات او کلتور رئیس صاحب محترم په وینا باندې دلته ډېر په محبت او په مینه د دغې مشاعرې ترسره کولو دپاره راجمع شوي وي چې موږ هم د دغه شعر و شاعری د اسلام پر رڼا کې یو څه تائیدونه لرو. مایل پیزو من قول
إلا لديه رقيب عتيد. څوکیدار موجود دی خپل وینا په انسان باندې بیا په قیامت کې هغه شاهد وي او هغه په هغې باندې ګواهي ورکوي. نو دغو کې مو هیله دا در ټولو ویناوالو شاعرانو صاحبانو ادیبانو فکرمندانو نه چې زمونږ هره وینا هغه وینا وکړو چې د زنکدن په حالت کې د قبر په حالت کې د محشر په ورځ باندې بیا مونږ او تاسو باندې هغه ګواهي نه ورکوي چې هغه زمونږ دپاره سبب د خسران او د تاوان او د ټیټو سترګو ګرځي. نور الحمدلله شعر و شاعري تاسو ته مخکې رئیس صاحب وویل چې حسن رضی الله تعالی عنه ته به نبی علیه السلام خپله حکم وکړ چې ته دې ممبر ته وخیژه او د کافرانو حج و قبح بیان کا. دغه رنګې نبی علیه الصلاة والسلام په زمانه کې کفارو هم خپل اشعار به ویل. د بدر په مقام باندې چې کله ابو جهل په غرور او په تکبر د مسلمانانو د مقابلې دپاره ووت نو د ځان سره زنانه به ولي وي ډمانې چې هغو به اشعار ویل لکه څنګه چې د الله نبی ته د الله حکم دی چې ته مؤمنان په جنگ باندې را تیز کا. دغسې کافرانو به هم خپلې حربي استعمالولې. بخاري شریف کې هغه واقعات را نقل شوي دي چې هغه زنانه چې هغو د کفارو د تیزولو او د ځوانانو د تیزولو لپاره په مسلمانانو د اسلام د جرلو د اسلام د بېقندۍ دپاره هغوی به هغه اشعار ویل: ان تقبلو نعانقو و ان تدبرو نفارقو. ای ځوانانو، که چېرته تاسو د مسلمانانو په سپونو باندې ور وړاندې شوئ نو مونږ به تاسو له غاړې درکړو. هغه ځوانو جینکو به هغه ځوانانو ته دا اشعار ویل، او که چېرته تاسو وتښتېدلی نو مونږ به ستاسو نه خپله جدایي اختیار کړو. دغه رنګې د بل طرف ته حضرت حبیب رضی الله تعالی عنه ته کفار دا یو عرض وړاندې کوي، یو وړاندیز کوي د هغه په مقام کې چې ته دا یو خواهش وکړه، یو ارمان وکړه چې کاشکې چې د جناب رسول الله زما په ځای باندې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم نن دلته قتلېدی او شهید کېدی او زه نن په خپله بستره کې په کور کې پروت وی. که دا یوه هیله ته وکړي نو تا مونږ هیله کوو او تا مونږ نه په دار کوو. حضرت حبیب رضی الله عنه لستو بالهین اقتلو مسلما على اي شق كان لله مسرعي وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك على اوصال شلو ممزعي. حضرت حبیب رضی الله عنه لستو بالهین اقتلو مسلما. ایت پروا می نشتره په داسې حالت کې چې زه په مسلمانۍ باندې شهید کېږم نو د مرګ هیڅ پروا نه ساتم. وذلك في ذات الاله وان يشاء. زما سره چې دا کومه معامله کېږي دا زما سره څه د پولې او د پټي مسله نه ده. زه د الله په دین او د الله رب العالمین د قانون په مقابل کې دلته شهید کېږم. نو که د الله خوښه شوه یبارک علی اوصال شلو ممزعی، الله تعالی به زما په هغه ټوکله ټوکله اندامونو کې برکت وغورځوي. زما عزتمندو، هغه د ټوک اندامونو د صحابه کرامو د ټوکلو هغه برکت نن مونږ او تاسو دلته وینو چې مونږ دلته د لا اله الا الله او د محمد رسول الله ذکر کوو. دا په هغه وینو په هغه قربانیو او په هغه دردونو راغلی انقلاب دی، راغلی نظام دی، راغلی اسلام دی. نو هیله مو دا ده، نور وخت هم نه نیسم، الله دې تاسو ته د صحیح وینا توفیق درکړي. الله دې ستاسو دغه وینا په خپل عالي دربار کې، ځکه د رمضان مبارک شپه ده، نیتونه پکې دا وکړو چې زه دا کوم اشعار وایم در څه په خاطر باندې ویم. نیت هم پکې دای چې الله دا ستا د دین د سر لړۍ دپاره، ستا د نظام د استحکام په خاطر باندې الله زه دا اشعار وایم. نو لحاظ پکې وساتو چې داسې وینا ولوکړو، ځکه زمونږ ستاسو په دې اوګو باندې ملایکې دي، کرام کاتبین دي، لیکل کوي خیر او د شر هر خبره لیکي. نو بیا په مونږ باندې هلته خپله وینا هغه دلالت کوي چې ګوره لارې څه ویلي دي، او بیا په مونږ او تاسو پښیمان یو. نو الله تعالی دې ستاسو دا ناسته قبول کړي، الله تعالی دې تاسو ته جزای خیر درکړي،
الله رد صحیح وینا او کولو توفیق در کی او چا چی دا غوند جوړ کلی هلی زلی کلی تکالیف برداشت کلی دا غینا منگا ډیر مانا نه کو د ټول مسلمانان ما مو غختنه دادا چې کفار په کوپر کې خپل وحدت د پاره کوشش کوي حالان کې يهود وی قالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء یو د بل هغه دین باندې رات کوي یو د بل هغه قانون باندې رات کوي چې دا هیڅ شی نه دی او په هیڅ دین کې ردی حصہ نشته حالان کې نن هغه يهودیت او نصرانیت د اسلام د استصال لپاره او د اسلام د منځه وړلو دپاره هغه دی متفق او متحد دي نو موږ او تاسو که چېرته دغه اتفاق طرف ته کوشش او هلې ځلې وکړو په ټوله نړۍ باندې به انشاءالله دغه اسلام وځلېږي د دغه مسلمانانو ټوپۍ به اوچتې شي او دغه مسلمانانو شمله به په ټوله دنیا کې هغه ورپېږي الله تعالی دې موږ او تاسو ته د صحیح وینا کولو توفیق نصیب کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. د کلرونو ولایت له مرستیال والی مولوی صاحب عبدالله حقانی له عالمانا ویناو څخه نړۍ مننه. په پیل کې مې یادونه کړې وه چې د مشاعرې پرانیسته به د غزل جی په یو غزل کوو. له اسمانه دې ناڅاپه چیغه وشي لاسمان دی ناسا پچی غوشی جنگ پرس دل یوی مخی نمرشی زرون وگت باچا یا ویلان وکا زرون وگت باچا یا ویلان وکا چی دا چا خوخ دی حقا دی دا حقشی چی مگ نوی نپرات دی کتابو تا دا غفکولی دی پدی استر گراندشی من لکی گی پختو کی گی ازالا گلابون کتابو نکی زارشی دا مشاعری د پیل شاعر مو مشر شاعر شیزمان صادق صاحب دې په ډېر درنښت هیله کوم چې تشریف راوړي او خپل خواږه شعرونه راواوروي. قدرمن صادق صاحب، اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نه مخکې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ځانګړی سلام شیخ الحدیث اخونزاده هیبت الله ته سلام، دغه دبیر د خدای بنده جناب اقا ته سلام چې پرا ټولې د لښکرې د طالب د نظام داسې ظریم او دا رهبر او سربره ته سلام. هغه شعر داسې دی وایي چې فکر مې وچېړي چې کوم یو مې د سر رهبر دی، فکر مې وچېړي چې کوم یو مې د سر رهبر دی، ملا منصور هیبت الله دی که عمر رهبر دی؟ نه، تاریخ را واخلم، پاڼه واړوم، دا واړوم، دا واړوم، دا واړوم، پکې ولو یا سرخی راشي او لیکلی وي دا عمارت ته حرکت ملا عمر رهبر دی. د هغه زوی ملا یعقوب چې د دفاع وزیر شو ما ویل صحیح ده، په رښتیا د ښه لښکر رهبر دی. او برادر هم د خپل هیواد د اقتصاد مسؤول دی، برادر هم د خپل هیواد د اقتصاد مسؤول دی، او سراج الدین حقانی بالکل زړور رهبر دی. ملا حسن، ملا سلام، ملا کبیر او امیر خان متقی، ملا حسن، ملا سلام، ملا کبیر او امیر خان متقی د پلان د مخې د امورو هر سهر رهبر دی. او آیات، حدیث، اجماع، قیاس او ضرورت زمان، آیات، حدیث، اجماع، قیاس او ضرورت زمان، هیبت الله اخونزاده خبر ابر رهبر دی. نمونه ناخلم د نورو چې غلط نشمه، نمونه ناخلم د نورو چې غلط نشمه، خو په مجموع کې هر یو غوره متبر رهبر دی. او د امارت د یو افراد نه تر امیره پورې، د امارت د یو افراد نه تر امیره پورې په ټول پوره ښه وزنداره لکه غر رهبر دی. او هغه چې هیر وي زما تل دې د مرګي نه هیر شي، هغه چې هیر وي زما تل دې د مرګي نه هیر شي، خو د شرکلن جهاد د لارې د سفر رهبر دی. نو صادق وه دی ورېد چې زمر په ګوته نه پټېږي، صادق واد ورې چې نور په ګوته نه پټېږي، ښه په ښکاره لکه د شمس او د قمر رهبر دی. له مشر شاعر شیرزمان صادق صاحب څخه نړۍ مننه.
د مشاعری په دې برخه کې امتی ولا فریاد را غواړو چې خپل خواږه شعرونه را سره شریک کړي. قدرمن فریاد صاحب سپرډي ته یو څو بیتونه دي چې په ذهن کې تصویر د پسرلو جوړول غواړي. په ذهن کې تصویر د پسرلو جوړول غواړي، قصرونه یو جنت په دې لمبو جوړول غواړي. او د خیال د تخیل معنی چې رنگ ورته ښکاری، د خیال د تخیل معنی چې رنگ ورته ښکاری، فکرونه په دې خاوره کې داغو جوړول غواړي. او په دې خاوره هنر د محبت د چا زده نشو، په دې خاوره هنر د محبت د چا زده نشو، د مینې نوم د مینې په معنو جوړول غواړي، د مینې نوم د مینې په معنو جوړول غواړي. د مشاعرې په دې برخه کې وارث سیرت او ګل رحمان رحماني را غواړو چې په خپلو ملکوتي غږونو باندې زبط مشاعره غږ ژوندۍ کړي او لا زیاته ښکلا وروبخښي. بسم الله الرحمن الرحیم. د مشاعرې د ټولو ګډونوالو په اجازه باندې د کاروان صاحب څو بیتونه دي. الله دې رات سات د هر دور لا د جالا، وطن چیر مشه بے جمال بے جلالا. الله دې رات سات د هر دور لد جالا، وطن چیر مشه بے جمال بے جلالا، وطن چیر مشه بے جمال بے جلالا. ٹٹر د زخمی پر ٹولو پٹائی کی گدائی، ٹٹری دے زخمی پر دگا ٹولو پٹائی کی گدائی، ٹٹری دے زخمی پر دگا ٹولو پٹائی کی گدائی، دگا ٹولو پٹائی کی گدائی. لملا نتاو دلل مشدشنو بودس مالا، وطن چیر مشے بے جمال بے جلالا، وطن چیر مشے بے جمال بے جلالا. اللہ دے رات سات دار دور لد جالا، وطن چیر مشے بے جمال بے جلالا، وطن چیر مشے بے جمال بے جلالا. جہان بد خلاتا حق حیران ہگا محل سی، جہان بد خلاتا حق حیران ہگا محل سی، جہان بد خلاتا خیران ہگا محل شی. ندت چھی مالا مال شل حکمتا لکمالا، وطن چیر مشے بے جمال بے جلالا، وطن چیر مشے بے جمال بے جلالا. اللہ دی رات سات دہر دور لد جالا، وطن چیر مشے بے جمال بے جلالا، وطن چیر مشے بے جمال بے جلالا. دیوان درتا سر ٹیٹی دو مشرق او دا مغرب شا، دیوان درتا سر ٹیٹی دو مشرق او دا مغرب شا، دیوان درد سر ٹیٹی د مغرب او د مغرب شا، د مشرق او د مغرب شا. نصیب د شام لکتا، نصیب د شام لکتا، خاپے رہی بدرے جمالا، وطن چیر مشے بے جمال بے جلالا. رات سات دہر دور ند جالا،
وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا دتگی جہان تندا چی خورو بابا خوشبو کری دتگی جہان تندا چی خورو بابا خوشبو کری دتگی جہان تندا چی خورو بابا خوشبو کری چی خورو بابا خوشبو کری دات شمنگی دی ڈکشل زاپرانو نکلالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا اللہ دی رات سات دہر دور لد جالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا زرگر شک میاگر شاد ڈبرو سی نیس پڑا زرگر شک میاگر شاد ڈبرو سی نیس پڑا شکیم اگر شاد ڈبرو سینیس پڑا ڈبرو سینیس پڑا نترسو بخوار زاری لاغم یو مالا مالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا اللہ دی رات سات دار دور دجالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا کاروان تور وپری کاروان تور و پرید وطن دلیل آسترگی کاروان تور و پرید وطن دلیل آسترگی وطن دلیل آسترگی آیو غزل دی عرضی درنجو پدو مسخالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا اللہ دی رات ساتا دور لد جالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا وطنا چیر مشی بے جمال بے جلالا اوس هم دا شاعری په دې برخه کې دا کولرنو ولایت د ملي رادیو ټلویزیون مختل امیر سمیع الله تړون ستاسو په درنه استقبال کړه غواړو چې خپل خواږه شعرونه راسره شریک کړي قدرمن تړون صاحب بسم الله الرحمن الرحیم ټولو ګډونوالو ته سلامونه دا زمونږ د شعر پاڼه لگا وخته ده اوس د ځوانانو د شاعرۍ دور ده خوشاله چې ځوانان اورو او خوند ته اخلو زبر سره یو نظم شریکم ستا تصویر مې داسې زړه پورې نښتی لکه لمر چې وي په غره پورې نښتی ستا تصویر مې داسې زړه پورې نښتی لکه لمر چې وي په غره پورې نښتی نن د شاتو مچۍ ګردې رانه ګرځي نن د شاتو مچۍ ګردې رانه ګرځي نن د نوم زما په خوله پورې نښتی او د ښایست د سلطنت ستنې دې رپي د ښایست د سلطنت ستنې دې رپي لیوانۍ ملنګ دې وره پورې نښتی بیا تړونه د چا غم ته غاړې وځي بیا تړونه د چا غم ته غاړې وځي بیا د سر په زنګانه پورې نښتی د مشاعرې په دې برخه کې وتلی شخصیت
د ترنم ځانګړې بلبل کاتب شاه کاتب صاحب راغواړو چې خپل خواږه شعرونه او ترنم را سره شریک نن د پسرلنۍ مشاعره ده او نن د ښوونځیو زنګونه هم وکړنګېدل هغې ته مې یو ترانه لیکلې ده دا به درته ووایم په قلار به یې ووایم ترنم به وکړم صحیح ده د ښوونځي د زنګ آواز دی زو ښوونځي ته ټولګي والا نوې زیرې راته راوړه نوې کال نوې کال نوې کال نوې کال د ښوونځي د زنګ آواز دی زو ښوونځي ته ټولګي والا نوې زیرې راته راوړه نوې کال نوې کال نوې کال نوې کال خوش دې پاپ جوړې دودا زمونږ شته د امیدونه چې تړو به مونږ په خپله د کونړ په سیند بندونه د کونړ په سیند بندونه کاسا زر او ټاپي دواړه د وطن ټپ ته دسماله نوې زیره راته راوړه نوې کال نوې کال نوې کال نوې کال د ښوونځي د زنګ آواز دی زو ښوونځي ته ټولګي والا نوې زیره راته راوړه نوې کال نوې کال نوې کال نوې کال کابل زړه د آسیا دی او پامیر د نړۍ بام دی هر راغلی یرغلګار یې تښتېدلې او سر سام دی تښتېدلې او سر سام دی دلته هر زلمی ایوب دی هره پېغله دا ملاله نوې زیرې راته راوړه نوې کال نوې کال نوې کال نوې کال د ښوونځي د زنګ آواز دی زو ښوونځي ته ټولګي والا نوې زیرې راته راوړه نوې کال نوې کال نوې کال نوې کال د سیالۍ کاروان روان دی د نړۍ په لر او بر کې ته هم پاڅېږه روان شه که ماغزه لرې په سر کې که ماغزه لرې په سر کې د کاتب له ترانو نه خو څه زده کړه هېوادواله نوې زیرې راته راوړه نوې کال نوې کال نوې کال نوې کال د ښوونځي د زنګ آواز دی زو ښوونځي ته ټولګي والا نوې زیرې راته راوړه نوې کال نوې کال توجه نه مننه د مشاعرې په دې برخه کې قدرمند او زموږ مشر ملګری لطف الله خاموش راغواړو چې خپل شعر را سره شریک غزل دی چا به د خدای په نوم هر چا ته غوړوله زولۍ چا به له ډېر کبره په نوک باندې څنډله زولۍ خیام صاحب البته شعر مې خپل دی دلته دا خار هم عجیبه دی ځکه کار عجیبه دلته دا خار هم عجیبه دی ځکه کار عجیبه تور سرو پیغلو به په خلکو شو کولی زولۍ مورې د ژمي یخه شپه او هغه تیزه سیلۍ تا چې زمانه ګرد چاپېره تاوهوله زولۍ او هغه د جنگ او امن سوالو په دې خاوره زما هغه د جنگ او امن سوالو په دې خاوره زما په پښتنو پسې مې هر خوا ګرځوله زولۍ
خاموشا شکر عقیده می لا په خده غنی ما به پیرانو کې د کوم یو پیر نیول زولای ډیره مننه د پروګرام په دې برخه کې کفایت سالارزه را غواړو چې خپل نظم را سره شریک کفایت سالارزه ورته ولیگا کاروان د ابابلو ورته ولیگا کاروان د ابابلو خدای امرستا ل اسمان د غزي وکړي دا مهربان خدای تعالی فنمو د ټولو مشرانو ته اجازه یو نظم دی چې دا دنیا ګوري پانی د زندگی مو ارمانی ده د یو چا بچینه هر دی د یو څو کسو خانی ده دا چې خکلی پیدا کړیو دا درب مهربانی ده دا چې دواړه پخې نشته د دې څومره خزوانی ده یوی خوری و بل نهر ده دانو څنګ مسلمانی ده د خانه آواز دی خور ده د ځواني آواز دی خور ده د چوای خ نقشه د څومره خکلی می بنگله د خ په غور ورته غوښ خان سیب سری په کې سره کیسه داسې ده چې دا ماشوم چې را روان دی دا چې څیرې ګریوان دی غریبۍ په مخه کړې هلک دومره پریشان دی په یوه لاس کې یې بوجۍ د ډیران په لور روان دی په ډیران باندې ګرځېږي پلاستیک پسې تاویږي پلاستیک ورته پیدا شي لږ مسکی شي په خندا شي چې بوجۍ یې کړله ډکه وایي ومې کړله ګټه ناره خور شي ورته یاده بیا یې مور شي ورته یاده د ډوډۍ غم ور په سر شي د دې کلي په لور ور شي د دې کلي په کوڅو کې د دې وړي په غرمو کې په خیرن خیرن لاسونو په زړو پیوند جامو کې خان صاحب ستا په دروازه کې خان صاحب ستا د دیواله سوري ته کینی خان صاحب ستا زوی ورته راشي په غوسه ورته لګیا شي دروازه کې زموږ څه کېدل ته بد کې او که ښه کېدا وایي وږې یمه ګرانه یوه ډوډۍ راکړه ورور جانه هغه وایي زر کوه او پاڅېږه زه له دې ځایه ورکېږه خیراتونه مونږ نه کوو ښه کارونه مونږ نه کوو خدای خبر چې د کوم کور یې څو بدرنګ او څومره تورې ډوډۍ بل چرته پیدا که ته خو اوس هم خیرات خورې دا بوجۍ واخلي روان شي اوښ کې ښکته په ګریوان شي یوه ګیله یې زړه ته راشي ربه زه خو م دې بنده یم ستا را کړې زندګۍ پورې مې خاندي ماشومان چې سکول ته راشي دې بوجۍ پورې مې خاندي یوه څپلۍ مې د شلېدلې دې څپلۍ پورې مې خاندي بیا بوجۍ واخلي روان شي اوښ کې ښکته په ګریوان شي ننوایی دکان ته راشي په یو کنج کې غلی کینی له خپل ځان سره غونځېږي په لمبو سوځېدلې ډوډۍ ورکي سوځېدلې ډوډۍ ورکي دا ډوډۍ واخلي روان شي اوښ کې ښکته په ګریوان شي چې خپل کور ته مخامخ شي بیا یې خور ته مخامخ شي په کراره یوه ناره وایي په کراره دروازه وایي ورکولاوکه ګرانې خورې دا دې راغلم ګرانې مورې دا مې کبال دا مې بوجۍ ده په یوه لاس کې مې ډوډۍ ده دا ډوډۍ واخلم ای دکه په لاسونو یې وړکه ترکاري خو کور کې نشته په اوبو کې لمدک دا ډوډۍ واخله وړکه په لاسونو یې لمدکه ترکاري خو کور کې نشته په اوبو کې لمدکه زه په ځمکه لږ دمه کوم ته ناجوړه مور دمکه هغه خور یې ورته وایي پر حال مو خدای خبر دی خلک وایي سبا اختر دی زه ټول کور نن پاکومه ګړوبۍ ورته ورکومه یوه زړه جوړه مې شته دی زه یې ښکلي اسري کومه که زړې څپلۍ چادر کړه زه یې اختر کې په خو کومه دا وایي ښه ده په ما ګرانې اجازت راکړه خورجانې دا کبال بازار ته وړمه دوایي مور ته راوړمه زم بنګړي تا ته راوړمه ښه کالي تا ته راوړمه بیا بوجۍ واخلي روان شي اوښ کې ښکته په ګریوان شي د کبال دکان ته ورشي توله او کاڼې برابر شي دا د کبال دا د څپلۍ شوې ستا 1500 روپۍ شوې دا دې کبال دا دې څپلۍ شوې ستا 1500 روپۍ شي دا روپۍ واخلي روان شي اوښ کې ښکته په ګریوان شي دوایي په مور ته یوسم که بنګړي په خور ته یوسم ای پر حال مو خدای خبر دی اے پر حال مو خدای خبر دی خور مې وای سبا اختر دی د مورکۍ حال مې بتر دی د ډاکټر دکان ته ورشي بیا ډاکټر ورته وایي دادی شربت دادی ګولۍ شي بس یو نیم زر مې روپۍ شي دادی شربت دادی ګولۍ شي بس یو نیم زر مې روپۍ شي دا وایي دا یو نیم زر دی روپۍ دی دا 1500 درواخله د غزر دی پاتې کیږي ستا په ما باندې حق کیږي زم سبا یې درته راوړمه خامخا یې درته راوړمه دوایي واخلي روان شي اوښ کې ښکته په ګریوان شي چې خپل کور ته مخامخ شي بیا یې خور ته مخامخ شي هغه ګران یې ورته وایي خورجان یې ورته وایي په ما ګرانه مورکۍ مړه شوه یې ورور جانه مورکۍ مړه شوه توجه مې ونړۍ منم د مشاعرې په دې برخه کې د طنز پاچا او د ټول انتخاب دې بوڅو کې ضرور د چرمزان صائم بې یو مات ګډ غوندې شیر دی وای خپل کور کلی تراشه مسافره پسرلې دې خپل کور کلی تراشه مسافره پسرلې دې باور وکړ زما په دې خبره پسرلې دې
او دا رنگ پر رنگ گلونه دی وگمی دی پا هر لوری فضا دا گلورینا معطر پسر لے دی او پسترگو که می آوڑی راوڑی زڑکی می غلاڑی پسترگو که می آوڑی راوڑی زڑکی می غلاڑی زما دسترگو تور د زڑگی سر پسر لے دی او رالان به کوه چې سایم دا سی ډوب چې دا دوستانو منس کې ناشته زاره غدا د به له نرا پسر لے دی لا سایم صاحب څخه غرونه غرونه مننه قیام خیام را غوړو ستاسو په درانه استقبال کې چې خپل خواږه شیرونه او ترنم هم را سره شریک سعود صاحب وايي یو شیبه غوندې تیر بشي یو شیبه غوندې تیر بشي یو وخت برا شیرا نه هیر بشي لکه د روح میزان ته مرا بولا لکه وجود را نه چا پیر بشي کرا سره یې نو هم دومره به یې کرا سره یې نو هم دومره به یې کرا نه بې لشوي نو ډېره بشي سعود نسترګې بل ته مه اړوه نظر دیوال دې پکې ګیره بشي ډېره زیاته مننه لا خیام صاحب څخه نړۍ مننه یاسین درمان ته په دغه ټپه او دغه لنډۍ باندې بلنه ورکوم چې ستا د وربل خوشبو پرې لګي د ګاونډیانو د رنګونه ښکلي دي نه زه د سعود بنګخ یو څو بیتونه وایم پر هیله چې ستاسې د خوښۍ وړ وګرځي مخکې تړون صاحب هغه ځینو سیمو ته اشاره وکړله په خپل نظم کې ور هغې په ملاتړ به زه هم دغه بیتونه وایم نصیب بیا چرته بل لیو مورک شم چې په ورک لارتل لیو مورک شم ینو آشنا سترګو پکې هم ځان ناشنا کړ د چاکلی تور غلی مورک شم دا چې هر چان میمړی ژوند ورک دی اعتبار کی چا وشلے مورک شم وسام ورستی شاعر شهاب الدین شاداب تا ورزو چی خپل شعر را سره شریکی قدرمن شاداب صاحب کال بدل شو مگر زه په هغه حال یم کال بدل شو مگر زه په هغه حال یم ستا را کړی درد بیخی دی بی حسابه نور ملکیږم د پر هر له استرابه خدای ما خوکړی د مل دی عذاب زړه مې وسوځي په ځان څومره اوبال یم کال بدل شو مگر زه په هغه حال یم یم لویدلی دی د سترګو له اسمانه لاس دې راکړه ما در پورته کړه جانانه که نه زمه د نشې تر کوپرستانه ورځ تر بلې خرابیږم په زوال یم کال بدل شو مگر زه په هغه حال یم بے لتا مې ورکه کړې د ژوند لاره نور یم ستړی د ساګانو له تکراره تا دې خدای ووهي راشه زما یار ته کلال یو زلوخی د کلال یم کال بدل شو مگر زه په هغه حال یم په قسم چې په عذاب یم له ژونده لکه چا چې ټوک ټوک کړی یم په ژرنده په مرګي به مې شي ماته د زړه تنده د خوښیو خوشحالیو نه کنګال یم کال بدل شو مگر زه په هغه حال یم ډېره مننه د پروګرام او د مشاعرې په دې برخه کې د دې مشاعرې د ارزونې په خاطر باندې زموږ د ټولو مشر شخصیت قومي شخصیت او فرهنګي سړی ډاکټر صاحب نظام الدین بالیار را غواړو چې زموږ د دغې مخمرې مشاعرې ارزونه وکړي قدرمن ډاکټر صاحب مالیار بسم الله الرحمن الرحیم دا زموږ پښتانه یوه قصه کوي چې یو سړی ډوډۍ خوړله دا مجلس کې د مشاعرې په مجلس پسې وروسته بیا دا خبرې خوند نه کوي نو ډوډۍ ښه ډوډۍ خوړلې وروسته چا شکلک راوړې شکلک یې پسې خوړلې نو بیا وایي لاندې د کورمو غږ وکړي چې دا کمرې څوک راړتی نو دا مشاعرې پسې وروسته دا خبرې بیا همدقسې معلومیږي لکه چې سړی مړه ګېړه شکلک خوري په هر صورت باندې
د اطلاعات و فرهنګ د ریاست نه ډیره زیاته مننه کوو او په چارو کې وتلا کامیابی غواړو او د همدغسې غونډو مشاعرو د جوړولو تقاضا ته کوو. اوس راځو مشاعرې ته. مشاعره په عموم کې د همدې لپاره وي چې د خلکو دغه فرهنګي ذوق چې دی دا خړوب کې ډیرو شاعرانو پکې د ترنم دغه غوره کړی وو. البته مشاعره ډیر اکثره داسې وي چې ترنم پکې ډیر نه وي، ځکه مشاعرو کې شاعران خپل شعرونه وایي او خپل شعرونه اکثره داسې ځوانان زه چې ګورم زما خیال له زه داسې فکر کوم نو نه پوهېږم چې همداسې به وي که شعرونه د نور وي خدای ترنم پک کوي. په هر صورت موږ راتلونکي کې دا غواړو چې دوی باید خپل شعرونه ولیکي او دلته به یې ووایي. دا به د دوی د روزنې لپاره یوه لار شي. که د پردي شعرونه وایي او دلته زمزمه کوي نو دا د ده په هغه خپل فرهنګي ذوق کې کوم تغیر نه شي راوستلی او نه د نورو هغه مینه خړوبولی شي. نو زما ته دا تقاضا ده ځوانانو نه چې تاسې خپل اشعار ولیکئ، بیا د چا سره شریک کوي. د هغې په شعر کې ځینې داسې شیان وي چې موږ څو ارزښتونه لرو. یو خو دوه ارزښتونه موږ لرو چې یو دینی دي یو ملي دي. په شعر کې باید دا شیان خوندي وي. دوهم دا درسته ده چې شاعر رهبر نه دی، خو بیا هم هغه شاعران ژوندي وي چې د ولس د رهبرۍ لپاره شعر وایي، ولس یوې لارې ته سمی یوه لاره باندې روانوي. داسې ډېر داسې شاعران مونږ چې اوس د پښتنو شاعرانو کې اوس د خوشحال مونږ اثر وینو سره دې نه چې هغه د ژوند په ټولو برخو کې اشعار ویلي دي، خو کله کله هغه دا ژوند بیا چې د مبارزې سره پرتله کوي نو ډېره پکې د ژوند یې د مبارزې سره تړلی دی. ځکه هغه د پښتنو نه شکایت کوي چې اتفاق په پښتانه کې پیدا نه شه کنه ما به د مغول ګریوان پاره کړ. پښتانه د هماغه وخت نه ده، څلور سوه کاله مخکې من دغسې وو، اوس همداسې دي، په یو ټغر سندره ټولیږي. په هر صورت شاعر هله دا شعر تلپاتې وي چې ولس یوې لارې ته برابر کړي او د ولس د رهبرۍ دعوه وکړي او د ولس د رهبرۍ لپاره هڅه وکړي. زما د درنو شاعرانو نه دا هیله ده چې په آینده کې دغه اصل ته توجه وکړي. په هر صورت نوره مشاعره ډېره زیاته خوږه وه. د ځنو اشعارو کې یعنی بیخي زیات هغه تشبیهات استعاري او دا هغه شعري فرمونه او نورمونه چې کوم دا ټول پکې ځای شوي وو. موږ ستاسې د ټولو ځوانانو نه د داسې استعارو تشبیهاتو د ټولو شعري فرمونه او نورمونه نه د په شعر کې د استعمال هیله لرو چې ځکه چې هغه تلپاتې شي. په هر صورت باندې دا د دې لپاره نه چې ګنې زه ځوانان زړماتي کوم خدای ناخواسته، خو له دې لپاره چې په راتلونکي کې باید دوی لا ډېر ښه شعر ووایي او دوی د ټولنې ته د ټولنې د بیدارېدو سبب شي. ځکه دغه دوه درې شعرونه چې کاتب صاحب وویل، دغه بل وراره وویل چې دا نو د زیرې دغه و ده چې نوی کاله نوی کاله او نوی زیر راوړه نوی کال. دا امید بخونکي وو او خلکو ته امید بخي. یعنی شاعر باید داسې یو څه په خپل شعر کې ځای کړي چې د یوې خوا نه که امید بخي د بلې خوا نه هغې ته لار هم ښیي او ضمناً هغه ستونزې چې په ټولنه کې موجودې وي هغه باید خلکو ته روښانه کړي چې دا ستونزې دي او د دې د حل لپاره څه پکار دي، څنګه باید حل شي. په هر صورت دا وروسته خبرې ما مخکې عرض وکړه چې وروسته خبرې خوند نه کوي، خو بیا دا یو څو خبرې وي ضروري غوندې ستاسې سم شریکې کړلې. په آخر کې بیا هم د اطلاعاتو کلتور د اطلاعاتو فرهنګ د ریاست د مسؤلینو نه ډېره زیاته مننه کوو. په دې حق روژه کې دونه تکلیف ګاللې وو او زما خیال دی چې مېلمانم له خپله حده زیات شلو، کېدای شي چې خدای دې وکړي چې هغوی ورته تکلیف نه رسولی او موږ ته بار بار د همدغسې غونډو د جوړولو امید کوو. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. له ډاکټر صاحب نظام الدین مالیار له هر اړخیزو علمي اکاډمیکو او په شعر او په وزن پوره خبرو مننه ورنه کوو چې بکثر یې خپل نظریات او خپل افکار شریک کړو. اوس هم د مشاعرې د اختتامیه دعا لپاره مولوی صاحب منیب شاکر راغواړم چې زموږ د نننۍ مشاعرې ټغر په دعایه کلمات سره راغونډ کړي. الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله واصحابه اجمعین.
دعا به وکړو، عاجزان یو، او د مغفرت ورځې شروع دي. الله رب العزت دې زموږ او ستاسو د ټولو مغفرت وکړي. الله رب العزت دې موږ او تاسو ته ټولې خطاګانې معاف کړي. الله رب العزت دې زموږ او ستاسو دا مجلس که موږ او تاسو پکې ډېرې خطاګانې کړي، الله رب العزت دې موږ ته ټولې خطاګانې معاف کړي او الله دې موږ ته او تاسو ته مغفرت وکړي. الله رب العزت دې زموږ او ستاسو دا کمزور ملک افغانستان تل دفاره په دنیا او په آخرت او دنیایي کارونو چې هغه دنیایي آبادي ده او په اخروي کارونو چې کم نظام سپېڅلی راغلی دی، کمی کمیګانې دي، کم کوتاهي زموږ نه کېږي، دا ټولې د الله ربالعزت زموږ پوره کړي. او کمی کمی چې زموږ او ستاسې نه شوی، الله ربالعزت دې زموږ او ستاسې دا معاف کړي. او میاشت د رمضان مبارک د ټولو خلکو ته زموږ دا درخواست دی چې د خپلو ګاونډیانو خپل علاقه کې د کمزورو یتیمانانو سره د ښېګړې د هغې سره د کومک کول انفرادي ډول باندې د چا وسي، د هر سړي سره موږ باید ښېګړه وکړو. ځکه دا میاشت هغه میاشت ده چې جبریل علیه الصلات وسلام به راته نبی علیه الصلات وسلام ته به د خیر کارونه د هغې تلقین کو. نو الله ربالعزت دې زموږ او ستاسې په دغه زړونو کې د خیر کارونو د کولو توفیق واچوي. الله ربالعزت دې زموږ او ستاسې دا کمه ځواني او کمه توان او طاقت چې الله ربالعزت راکړی دا دې الله ربالعزت زموږ او ستاسې په دین کې استعمال کړي. الله ربالعزت دې زموږ او ستاسې نه خوشحاله شي. الله ربالعزت دې زموږ او ستاسې دنیا و آخرت ښایسته کړي. زمنګ او ستاسې دا ملک دی الله رب العزت تل د فاره په سپېڅلي نظام اسلامي نظام باندې وزلی. الله رب العزت دې ټوله دنیا د دې سپېڅلي نظام دا قرآني احکامات اسلامي احکامات په ټوله دنیا باندې جاری کړي. الله رب العزت دې زمنګ او ستاسې دا ملک پس د دې بدبینۍ او دارنګ ناامنۍ نه نه ورکوي. الله رب العزت دې تل زمنګ او ستاسې نه دا سپېڅلي نظام قائم او دائم ولري. او الله رب العزت دې کله چې موږ او تاسې د دې دنیا نه ځو، الله رب العزت دې زموږ او تاسې په زړه او فجب باندې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله.